السلام علیکم ګرانو کتونکو ګرانو پښتنو زه قاضی شهاب یم او تاسو ګورئ قاضی شهاب اختر د فیسبوک دلاري او د یوټیوب دلاري خو کتونکو د 2023 یعنی تیر کلونو چې کم سیلابونه نو هغه سیلاب هغه مقدار لک سی واو د دې 2024 سیلاب نه زه اوس په خپل د دې سیلاب چې کم دی نگرانی کوم او ویډیو کوم او تاسو ته درخایم خو د 2013 کلونه چې کم سیلاب راغله لاست ټایم نو داغه سیلاب چې کم دی مکمل ویډیو چې کم دا کده زوال بابا دی د خالفوري تر د کته ظلم پوله پوری د دې ټول کوریج ما کوو او ما دغه ویډیو تاسو ته په یوټیوب او د فیسبوک مختلف چینلو باندې تاسو ته در رسولې ده خو اوس د 2024 سیلاب ویډیو هم زکوم نو په 2013 کلونه چې کم سیلاب راغله نو هغه ډیر زیات و دا 24 دا چې کم سیلاب دی دا لږ شان کم دی خدای مکه که دغه باران دغه شان رواني په شیبو شیبو باندې نو دا سیلاب چې کم دی نو دا ډیر زیات خطرناک کیدی شي ځکه چې زه په سړکونو باندې چې دا کمی اوبه ګورم او تونکو سړکونو باندې چې زه دا کمی اوبه وینم او دا کم باران دا شیبې نه مانو دا د 2013 کلونو د 2023 او 22 مې به خدای ریکارډ چې کم دی هغه ماتي په هغه فرق درته وسه هم زه درخایم کم پارک چیرته ما په تیر کلونو کې د یوټیوب د لارې د فیسبوک د لارې درخودلې وغیرته اوس هم خایم هغه په هغه وخت کې مکمل چې کوم دی سب هده پورې چې کوم دی نو سیلاب اوبه ورغلی وي خو الحمدلله دا چې کوم دی کم دی او که دغه باران دغه شان دغه سلسله روانه نو میبي چې کیدای شي د هغې نه سیوا شي خو الله دې نه کړي په میدان خال مختلف علاقو کې چې کوم دی نو د کورونو چتونه هم راولیدلي دي او کورونو ته هم بلا نقصان چې کوم دی هغه ورسېدلی دی خو زما دا یو عرض دی چې کوم غریزي علاقې دي هغو په غټونو کې کوري او په پهاړي ایریاس کې هغو راځي هغو کنکریټ سیټونه یې کلی نه پکې سریه یي عام چې کمی کمرې د هغو استعمال کلی او ډی بي سیان یې ورته کلي و بس پوټ دی شاته پروټیکشن یې خټ ټکلی نو دغه عرض حضراتو ته زما درخواست دی تاسو لږ احتیاط وکړئ چې په شا په طرف باندې کمې اوبه دي کور ته نو دا دې اخوا واړوئ ځکه چې دا لاندې ځي او دغه باره چې کوم ده دغه چکه یو دغه سیټو په تاسو باندې راتلی شي تاسو ګور مخې ته وړی شي حکومت له هم په کار دی چې دا کمی خبرې چې زه کوم د کنسټرکشن حوالې سره نو دې باندې دې ضرور فوکس وکړي چې کوم دغه غری سیټ ته کوم کورونه دي دغه ته دغه اویرنس ور ورسی چې دې دغه کور نه اوبه خوا واړی او بار بار چې کوم دی د خپل کور او دغه سیټو نگرانی کوي خوګو کتونکو مزید چې کوم اپډیټس راځي هغه برته زه وایم د تالاش چې کوم رابطه زموږ د چیک درې او د تالاش د تیملګري نو دغه چې کوم د مکمل توګه باندې دغه بنده شوې د تالاش په خول کې ډېرې زیاتې چې کوم دی اوبه راغلي مختلف اپډیټس په لزل در کوم تاسو زموږ سره اوسئ خوګو کتونکو تیر چې کوم سیلاب او پاغې کې هم زپدی مقام باندې موجود او مباګم په خپل تاسو کې نو خو په دې ځای هم موجود و دغه چې کوم پارک دی نو زه په سار سار ټایم کې رالم دا اوبه چې کوم ډېرې ډېرې زیاتې رادې خواوې چې بیا وروسته خبرېدم او بیا وروسته چې کوم دی رالم نو هغې نو دا اوبو که تاسو ته ښکاري نو دغه ډېره زیاته ډمیج شوې وه او راولېدلې وه دغلته هم یو جنریټر پروت و سهار مې کتل چې دغه دا اوبو چې کوم ده دغه ویډیو په ټیکټاک باندې چلېدله نو هغه طرف ته وګورو نو دغه شونګرې چې کوم دي د دې دا وخت شادي حال دی زوال بابا د دې شاته ډېرې زیاتې غټې شولګرې دي غنم چې ورته وایي هغه چې کوم دي نو په ښه کافي رسېدلي وو خو د دې اوبو ښکار شو هغه شولګرې چې کمی دي نو دغه ډېرې زیاتې متاثره شوې وې نور هم مزید چې کمی دي د بربرانه اوبه ډېرې په سپیډ را روانې دي او دغه اجلابات چې کومې شولګرې دي نو د دې خرچه ده چې دا هم چې کوم دی ځان سره ویسي او ښکته لور باندې روان شي نو دغه شولګره هم تاسو کتلی شئ او دا شادي حال چې کوم دی دا هم کتلی شئ شادي حال او پارک چې کوم دی اوس د اوبو په منځ کې راګیر دی حاجي قدرمندو د تیر کلونو په شان هم سیول ډیفنس رضاکار چې کوم دی دا وخت د بلامټ په پل باندې ولاړ دي دا یو ملګری را سره ولاړ دی نه تپوس کوو چې دیو په دې پل باندې دا وخت خپله سر ډیوټي د سر انجام کوي کی ملګری دا وخت تاسو په دې بلامټ په پل باندې ولې ولاړ یې ها دا ښه اقدام دی تاسو دا کوشش چې سیند ته څوک نږدې ورنه شي په دې پل باندې څوک زیات سټی ونه کي لکه وردېږي نه دا راته وایي کسان پرې ولاړ وي ویډیوګانې څوک کوي څوک څکي څوک څکي موږ د دوی لپاره ولاړ چې دوی خدمت وکړو خو دا خلک بیا په هغې خبر نه پوهېږي دا راته وایي چې دا کوم کسان تاسو اینه د سیند غاړو ته کورونه یا د سیند غاړو ته راځي راغو ته څه میسج ورکوئ بس خپل ځان خیال دې ساتي
خپل سامان ما باندې څه پته نه لګي خبر ما بر راځي چې د اوبو په بهاو کې اضافه کیږي کنه په خپل دغه مقدار را روان دي صحیح شو ډیر مننه کتونکو دا سیول ډیپنس رضاکار چې کوم د دې خبرې تاسو واورئ دي چې دې پول باندې چې کوم دې زمونږ دغه ډیوټی را چې لکه څوک په زیات ونر دیږي چې خدا نه خواسته یا په سر وګرځي یا ولیږي یا بل څه داسې واقعیا راشي نو د سیول ډیپنس چې کوم رضاکار دي هغه ځای په ځای باندې خپله ډیوټي سرانجام کوي.